السلام علیکم گایز څنګه تاسو امید ته تاسو ټول په خیر زما نوم دی عاصم شایان خان او نننی چې کوم زموږ لیکچر دی هغه د کنسپټ اف ټرانسلیشن باره کې تاسو سره په لاس لیکچر کې هم لږ ډېر ډسکشن کړو او په نننی لیکچر کې به ان شاء الله دا ټاپک مکمل ختمو د لیکچر سٹارټ کولو نه مخکې تاسو مخې ته زه یو دوه درې کوېسچن کېدم پهلنی کوېسچن دا دی چې کمپیوټینګ کې د ټرانسلیشن ضرورت ولې راغی دویم کوېسچن دا دی تاسو کې به ډیرو کسانو ته دا پته وي چې پایتان انټرپریټر یوز کوي خو پایتان انټرپریټر ولې یوز کوي پایتان کمپایلر ولې یوز نه کوي دا به ډیرو کمو کسانو ته پته وي او دریم کوېسچن دا دی چې سی او سی پلس پلس دا کمپایلر ولې یوز کوي نو دا درې کوېسچن دي او نن چې کوم لیکچر دی که نه دا غون لیکچر همدې درې کوېسچنو په انسر باندې بیس دی راځي پهلنی کوېسچن انسر ته ځو تاسو ته ما په لاست لیکچر کې ویلو چې کمپیوټر په 01 باندې کار کوي ٹھیک ده سمانه کار کوي 01 باندې او دې کمپیوټر سره کمیونیکیشن کولو لپاره کله چې دې سره هیومن کمیونیکیشن کوي دا غي لپاره جنرally سو ټایپس اف لینګویجز دي دوه مین ټایپس دي یو سره یو دی لو لیول لینګویج ٹھیک ده اوس زه د کمپیوټر سره غواړم کمیونیکیشن ٹھیک ده او زه اوسې په لو لیول لینګویج کې کوم 0110011 ٹھیک ده دا لیټ سپوز دا ما سره انسټرکشن ولیکو زه د کمپیوټر سره کمیونیکیشن کول غواړم دا کمپیوټر په دې باندې پوهیږي او بالکل دله لیټ سپوز دله پښتو ورځي دله او دله هم پښتو ورځي نو دواړه به یو بل سره کمیونیکیشن کولی شي کنه په اسانۍ سره اوس بل طرف ته داسې کار دی چې ما واغشتو های لیول کوډ دا های لیول کې ما یو انسټرکشن ولیکلو پرنٹ سلام ٹھیک ده دا ما سره انسټرکشن ولیکلو پس کې های لیول کوډ کې او دا غواړي چې زه دې سره کمیونیکیشن وکړم ٹھیک ده نو اوس دې په 01 باندې پوهیږي دې په پښتو باندې پوهیږي او دلته ورځي انګلیش نو دې دواړه به یو بل سره کمیونیکیشن وکړي نه دلته اوس راغله مسله سره راغله مسله دا راغله کنه چې کم دا لو لیول لینګویج دی دا ډېر ټف دا یو د پروګرامر د لپاره از د کول ډېر ګران دی بیا د هغې کې ډیبګینګ شو هغه هم بلا ګران دی نو دا ډېر ټایم کنزیومینګ شو بل طرف ته چې راشي دا های لیول لینګویج دی دا د پروګرامر د لپاره از د کول ډېر آسان دی ډیبګینګ هم آسان دی ٹھیک ده خو دلته مسله دا راغله چې اوس دلته دی په 01 پوهیږي او دلته دی های لیول لینګویج استعمالي دی الفابیټ استعمالي نو اوس د ټرانسلیشن ضرورت دلته راغو اوس دلته کمیونیکیشن کامیابی دي شي چې کله منځ کې یو بل کس راشي او هغه ټرانسلیشن کوي نو دلته څه راغو دلته د ټرانسلیشن ضرورت مونږ ته راپېښه شو اوس به د ټرانسلیشن کوي څوک نو دې دپاره راغو ټرانسلیټر ټرانسلیټر اصل کې څه دی سر جي دا هارډویر دی که سافټویر دی نو دا اصل کې سافټویر دی ټیک ده اوس په خبره پوه شئ چې د ټرانسلیشن ضرورت ولې راغو ځکه چې هلته های لیول لینګویج چې دی هغه ډایرکټ مونږ کمپیوټر له انسټرکشن نشو ورکولی نو ځکه د ټرانسلیشن ضرورت راغو اوس ټرانسلیشن ضرورت راغو د هغې لپاره ټرانسلیټر راغو ټرانسلیټر یو سافټویر دی اوس د ټرانسلیټر چې دی که نه دو ټایپس دي یو ته مونږ وایو کمپایلر او بل ته مونږ وایو انټرپریټر اوس دا کمپایلر څه ته وایي او انټرپریټر څه ته وایي د دې دواړو منځ کې ډفرنس څه دی کمپایلر به کوم ځای کې یوز کوي انټرپریټر به کوم ځای کې یوز کوي کوم ځای کې به نه یوز کوي دا غونډه خبرې په ننني لیکچر کې به ډسکس کوو خو هغې نه مخکې مونږ به دا وپېژنو چې کمپایلر څه ته وایي او انټرپریټر څه ته وایي او د دې پروسیجر څه دی دې کار څنګه کوي اول مونږ پروسیجر ګورو هغې نه پس به بیا د دې په منځ کې ډفرنس او کوم ځای کې به یوز کوي کوم ځای کې به نه یوز کوي هغه به ګورو نو کمپایلر پروسیجر درته وایم لیټ سپوز دا ما انسټرکشنز ولیکل ټیک ده دا ما یو څو لاینه کوډ ولیکل پس کې های لیول کوډ کې اوس
ट्रांसलेशन ضرورت راغو کنه کمپایلر سره د ټرانسلیټر یو ټایپ دی ٹھیک ده نو دا هاي لیول کوډ ما دله ورکو کمپایلر چې دا ट्रांसलेट का उस कंपाइलर ट्रांसलेट को सता लो लेवल लैंग्वेज था लो लेवल लैंग्वेज सो टाइप्स दी यो दी मशीन लैंग्वेज और बल दी असेंबली लैंग्वेज ठीक है دا دوا یا به ماشین لینګویج ته ډایرکټ کړی یا به اسمبلی لینګویج ته ضروري نه چې خامخا 0 1 ته اړي اسمبلی لینګویج ته هم کنورټ کولی شي ٹھیک ده کمپایلر دا کنورټ کو دی لو لیول لینګویج ته اوس چې دا کم کوډ دی دا هم یو انسترکشن دی کنه خو سیف تری ټرانسلیشن وشو اوس به دا ایگزیکیوټ کول هم غواړي کنه ایگزیکیوشن څه کوي ایگزیکیوشن یاد ساتئ processing of instruction is called execution دا کم انسترکشن چې مونږ دلته لیکلي دي کنه دا خو یو قسم له انپوټ ده کنه مونږ سیستم له انپوټ ورکو ټیک ده د انپوټ نه واله تر آوټپوټ په منځ کې چې څومره پروسیسز کیږي کنه د ټول پروسیسینګ ته مونږ سوایو دې ته مونږ ایگزیکیوشن وایو په کمپیوټینګ ژبه کې ټیک ده اوس خدا ټرانسلیشن او شو ټیک ده نو دې ټرانسلیشن لپاره اوس سری ایگزیکیوشن پکار دی ایگزیکیوشن مطلب عمل کول پکار دی دا د انسترکشن به اوس فالو کوي ټیک ده نو دا غي لپاره څه پکار دی ایگزیکیوټر او ایگزیکیوټر په څه کې وي هغه په سیستم کې وي ٹھیک ده سیستم مطلب پی سی یا لپټاپ او چې په کوم باندې تاسو دا کوډ لیکلی وي ټیک ده نو دې هغه لپاره سیستم پکار وي نو مطلب اوس څه شو مطلب دا شو چې کمپایلر اوس 100 پوینټس یاد ساتي کمپایلر سره ریلیټډ پہلے نه څه کوي دی ټرانسلیشن کوي ٹھیک ده ټرانسلیشن کوي اوکے ده بل خبره دا یا ساتي چې دی دا غون کوډ دا څومره لاینز کوډ ما چې لیکلي دي کنه دا غون کوډ دی راوالي او په یو ځای دی ټرانسلیټ کی دا نه چې یو لاین اول ټرانسلیټ کی بیا بل تاسو نه غون کوډ راوالي ایز ا هول دی ټرانسلیشن کی نو ټرانسلیټ ایز ا هول ٹھیک ده بل پوینټ دا یا ساتي چې د دې لپاره ایگزیکیوټر پکار دی مطلب سیستم پکار دی نیډ ایگزیکیوټر ٹھیک ده ایگزیکیوټر پکار دی نو مطلب تدې څه شو چې دا ماشین ډیپندنٹ شو په ماشین باندې ډیپندنٹ دی کمپایلر یا ساته کمپایلر څه دی په ماشین باندې ډیپندنٹ دی دا څه لپاره ایگزیکیوشن لپاره دا دوم ان پوینټ یاد ساته کمپایلر ریلیټډ اوس راځو انټرپریټر چې انټرپریټر څه کار کوي نو انټرپریټر چې دی کنه هغه څه کوي هغه د سکارو کی چې دا high level code delete suppose او دا ما ورکو انټرپریټر له انټرپریټر let suppose دا structure دی ٹھیک ده انټرپریټر دا ما دی له ورکو انټرپریټر له ټھیک ده اوس څه کوي انټرپریټر د سکارو کې چې اول هدلته یو کمپایلر وي په انټرپریټر کې دنه خدا اوس ون انټرپریټر کې دنه کمپایلر وي دا کوډ راشي او دا کمپایلر ته راشي ٹھیک ده کمپایلر ایسه کی کمپایلر ټرانسلیټ کی یو بل فایل ته جوړ کی هغه ته مو انټرمیډیټ کوډ وایي ځا انټرمیډیټ کوډ ٹھیک ده دا ټرانسلیټ شو ٹھیک ده ट्रांसलेट وشو اوس ته د ایگزیکیوشن پکار دی نو ایگزیکیوشن لپاره دلته په انټرپریټر کې د ایگزیکیوټر لګیدلی وي سو ایگزیکیوټر اوس ایگزیکیوټر څه کوي ایگزیکیوټر د سکارو کې چې دین یو لاین رالی اول یو لاین اولی بیا بل یو لاین بای لاین دې څه کې انسترکشن فالو کوي او هغه آوټپوټ مونیټر لوري دلته سیستم چې وي کم آوټپوټ هغه دلته راځي ٹھیک ده دا انپوټ شو او الټ آوټپوټ نو انټرپریټر کې ګوره یو خو دې ټرانسلیشن کوي ٹھیک ده اوس انټرپریټر باره کې کم پوینټ یاد ساتي ټرانسلیشن کوي
ट्रांसलेशन هم کوي او ایگزیکیوشن هم کوي ٹھیک ده چې ایگزیکیوشن کوي نو مطلب چې نو نیډ اف ایگزیکیوټر ضرورت ورته نشته نو نیډ ایگزیکیوټر مطلب سیستم چې سیستم ضرورت ورته نشته نو مطلب څه شو چې ماشین انډیپندنت شو ٹھیک ده او بل دا تاسو ته مو چې دا لاین بای لاین کوي نو دا دواړه دې څه کوي ایگزیکیوشن او ټرانسلیشن دې څه کوي لاین بای لاین کوي دا پوینټ د انټرپریټر مطابق یاد ساتي چې انټرپریټر دا پروسیجر دی ٹھیک ده اوس نن کوېسچن ته به راشو چې صحیح ده سر جی پایتان چې دی انټرپریټر یوز کوي خو پایتان انټرپریټر ولې یوز کوي تاسو ته مو ویل چې انټرپریټر ایگزیکیوټر نه یوز کوي دا غي ته ایگزیکیوټر ضرورت شته نه ټیک ده نو صحیح ده تاسو وایي چې صحیح ده کمپایلر ته هم د ایگزیکیوټر ضرورت دی او انټرپریټر ته د ایگزیکیوټر ضرورت نشته نو دلته کوېسچن دا جوړیږي چې آوټپوټ هم ته دوانو کیسونو کې ملاوي نو د انټرپریټر ایگزیکیوټر هغه مونږ ته فائدہ سم ملو شو فائدہ دا ملو شو چې انټرپریټر ایگزیکیوټر ضرورت ته نشته کنه نو انټرپریټر څه شو ماشین انډیپندنت شو انټرپریټر څه شو ماشین انډیپندنت شو نو مطلب څه شو چې کوم لینګویج انټرپریټر د ټرانسلیشن لپاره یوز کوي هغه بسوي هغه هم ماشین انډیپندنت ټیک ده نو پایتان سره پایتان انټرپریټر یوز کوي کنه هغه ماشین انډیپندنت دی د کمین وجه ده پایتان انټرپریټر ول یوز کوي پایتان انټرپریټر ځکه یوز کوي ځکه چې تدې کم فاونډرو دا لینګویج چې چا جوړ کړی دا پایتان هغه دا غوښتل چې زه یو داسې لینګویج جوړ کړم چې هغه په هر یو ماشین باندې چلی هغه ارکیټیکچر ته نه ګوري هغه وایي چې سه پروګرامر د خپل لوجیک جوړ کړي او هغه مطابق بس هغه کوډ ولیکي او سیستم له دی ورکی نور ایگزیکیوشن کول هغه د انټرپریټر کار دی پوه شو کنه نو ځکه مین وجه دا چې پایتان انډیپندنت شي پایتان په ماشین باندې ډیپند کوي نه د سره نو د کمن وجه چې پایتان انټرپریټر ول یوز کوي اوس لا به شو چې سی او سی پلس پلس کمپایلر ول یوز کوي نو ګوره تاسو ته مو چې کمپایلر سره کمپایلر د پاره ایگزیکیوټر ضرورت ټیک ده ایگزیکیوټر مطلب سیستم مطلب ماشین ډیپندنسي چې ماشین ډیپندنت شو ټیک ده ماشین ډیپندنت شو نو مطلب څه شو چې دی به هارډویر سره انټریکشن کوي لو لیول لینګویج څه کوالټي وا یو دا و چې دا وا ماشین ډیپندنت بل دا و چې دی به هارډویر سره انټریکشن کوي ټیک ده نو دا ماشین ډیپندنت شو اوس کمپایلر چې دی هغه ماشین ډیپندنت نو چې کوم لینګویج کمپایلر د ټرانسلیشن لپاره یوز کوي کوم لینګویج کمپایلر د ټرانسلیشن لپاره یوز کوي هغه به هم ماشین ډیپندنت وي نو سی او سی پلس پلس تاسو ته ما ویلو چې دا سړي دا میډل لیول لینګویج کې کنسیډر کیږي ولی دا غي مین وجه ده مین وجه څه ده چې دا ماشین ډیپندنت دي دا په ماشین باندې ډیپند کوي څنګه ډیپند کوي کمپایلر چې دی کنه کمپایلر د سی او سی پلس کوډ څخه ټرانسلیټ کی دی ټرانسلیټ کی اسمبلی لینګویج ته ٹھیک ده اسمبلی لینګویج ته چې دی ټرانسلیټ کی کنه هغه نه پس بیا دې څه کوي هغه نه پس بیا دې سیستم لیول کې دا کوډ چې کم ټرانسلیټ کړی وي سیستم ته وایي اوس ته خپل مطابق ستا چې کم ارکیټیکچر دی هغه مطابق دا ته ماشین لینګویج ته کنورټ کا دلته چې دی ماشین باندې ډیپندنت راغو ماشین ډیپندنسي راغو په کم د کمپایلر په کیس کې او انټرپریټر په کیس کې او وی چې چلوم به هم زو او ټرانسلیشن به هم زو کوم نو دغه مین ډیفرنس دی چې انټرپریټر ماشین انډیپندنت او کمپایلر ماشین ډیپندنت دی اوس ته د انټرپریټر او کمپایلر خلاصه درته چې تدې خلاصه څه ده اوسو مین پوینټس درته لیکم compiler پرانی پوینټ دا دی چې translate as a whole ٹھیک ده غون کوډ په یو ځای ترانسلیټ کوي بل دا دی چې no need executor need
کمپیوټر او بل دا چې دا لږ فاست دی. فاست پس دی ځکه چې دې کې د ایگزیکیوشن ضرورت نه وي، ایگزیکیوشن سیستم کوي. نو دا د انټرپریټر په نسبت دا کمپایلر بیا لږ فاست وي. او انټرپریټر څه کوي؟ انټرپریټر دې څه کوي؟ ټرانسلیټ اینڈ ایگزیکیوٹ line by line. Ball point, no need of executor. او دریم لک سلو وي بنسبت د کمپایلر، ځکه چې دلته دی ټرانسلیشن هم کوي او ایگزیکیوشن هم کوي او ته د خو سیف کار د ټرانسلیشن دی. انټرپریټر چې دی کمپایلر په نسبت لک سلو وي. اوس راځو چې په کم کیس کې به مونږ کمپایلر یوز کوو او په کم کیس کې به مونږ انټرپریټر یوز کوو. نو چې کله مونږ غواړو چې داسې لینګویج جوړ کړو چې هغه هارډویر انټراکټیو وي. څه وي؟ هارډویر انټراکټیو مطلب چې سیستم سافټویر جوړیږي. سیستم سافټویر څه ته وایي؟ هغه سافټویر چې کم هارډویر چلی. مثلا اپریټنګ سیستم دی کنه دا هارډویر چلی. اپریټنګ سیستم اگزامپل څه دی؟ وینډوز شو، دغه شان لاینکس شو، میک اپریټنګ سیستم شو، آیفون د والا چې کوم وي. نو دا غون اپریټنګ سیستم دی. دا دې ته وایي سیستم سافټویر. نو چې کله موږ سیستم سافټویر جوړو کنه هغې دپاره چې کم لینګویج موږ جوړو، کم لینګویج، نو هغه به کمپایلر یوز کوي. په هغې کیس کې به موږ څه کوو؟ کمپایلر به یوز کوو. او چې کله موږ داسې لینګویج جوړو چې هغه اپلیکیشن جوړوي، مطلب واتساپ شو، فیسبوک شو، داسې ایپونه جوړوي، یا ایم ایس ورډ شو، ایم ایس ایکسل شو، دغه شان ایپس جوړوي که نه، نو هغې دپاره به بیا موږ څه کوو؟ هغې دپاره به بیا موږ انټرپریټر یوز کوو. د هغې دپاره چې کوم لینګویج موږ یوز کوو هغه لینګویج به ټرانسلیټر څه کوم یوز کوي؟ انټرپریټر به یوز کوي. پوه شوې که نه؟ نو دا په کم کیس کې به کم یوز کوو، کم کیس کې به کم نه یوز کوي. دا مین پوینټ دی چې دا تاسو ته پته وي. اوس امید دی چې تاسو په دې لیکچر باندې پوه شوي. اوس ماله راکړئ اجازت، د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. الله پامان.